زیراله پرون راغلی دی او په خیبر په واړه کې اعلان کړی دی چې موږ اپریشن اجازت نه ورکوو. زه قسمیه یم چې د اپریشن اجازت هم دغه وزیر اعلی ورکړی دی. د وزیر اعلی په اوس سیګنیچر موجود دی او دغه وزیر اعلی د سیګنیچر نه پس د اپریشن تیاری روانې دي. بجټ به د صوبې نه اخلي، خرچه به د صوبې نه کوي، سکیورټي فورسز به ټوله پیسې دغه فند نه اوچتوي او دا به لګوي او سکیورټي فورسز علی الاعلان ویي. خو چونکې اندرونه خانه دا مشوره کړې ورو او سکیورټي فورسز ته ویلي دي چې تاسو به دا خبره په عوامو کې نه کوئ چې موږ ته صوبایي حکومت اجازت راکړی دی. حالانکه چې صوبایي حکومت اجازت ورنکړي دلته یو حرکت نشي کېدلی. تاسو به پرون کتلي وي، بله ورځ هم کتلي چې په زرونو فوجیان وړل، داسې توپې یوړې، داسې امونیشن یوړل چې زه دغه لګیان یم چې دغه توپو باندې په دغه وسله باندې هغه څه کوي، کوم شي دپاره استعمالوي. ځکه کوم خلک چې هلته بدمني جوړوي هغه د ټوپک هم په کمزوري شي باندې وژلو حقدار دي. هغه دپاره دومره غټو توپو دومره خو دا معلومېږي چې هلته یو غټ ډسټرکشن د یو غټې تباهي یوه منصوبه روانه ده. هلته بیا کورونه ورانول غواړي، هلته بیا بمونه راغورځول غواړي، هلته بیا جوماتونه او بازارونه چې دا ورانول غواړي. او دا کې بالکل دا خبره مه کوي چې وزیر اعلی پکې نه ملوث. 100% وزیر اعلی اجازت ورکړی دی، 100% د صوبایي کابینه انوالو دغه نه بغیر سوال نه پیدا کېږي چې دا د وزیر اعلی هوم ډسټرکټ دی او په دا کې څوک اپریشن وکړي. نو دا خبره باندې موږ ته ډېر خفګان شي، ډېر خفه شو. حالانکه موږ کوشش